پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلام، جوړ په خیر. د پوهنتون له یوې بلې خپرونې سره ستاسو په درانه چوپړ کې په نننۍ خپرونه کې مو د غزنی پوهنتون در پیژندلې دی. هیله ده د خپرونې تر پای را سره ملتیا وکړئ. د غزنی پوهنتون د خپرونې په سر کې ورزو د غزنی او د دې ولایت د پوهنتون په اړه لنډ معلومات زموږ له همکار څخه اورو. غزنی د افغانستان یو له مهمو او مرکزی ولایتونو شمیرل کیږي. دغه ولایت د هیواد په دویمه درجه ولایتونو کې راځي او د خورا ډیرو لرغونو آبدو لرونکو او غنی تاریخي مخینه لري. په غزنی کې د نوي دولت پر اتک سره د پوهنې ریاست عامه کتابتون او د اطلاعاتو او کلتور ریاست پر البیرونی کتابتون سربیره نږدې 25 کتاب پلورنځی شته، او د دې ترڅنګ په اوشمیر شخصي پوهنتونونو او ښوونځیو کې هم ورته لوی لوی کتابتونونه شته چې هر وخت زده کوونکي او نور د مطالعې مینوال ترینه ګټه اخلي. دغه راز په دغه ولایت کې د کلیوال ملګري ټولنې لخوا د استاد محیبی په نامه باندې کتابتون هم شتون لري چې مطالعه کوونکي ترې ګټه اخیستلی شي. په دغه ولایت کې په بیلابیلو برخو کې زیات شمیر کورسونه او علمي موسسې، په ځانګړې توګه د خطاطي کورسونه هم شته چې په سلګونه ځوانان اوس مهال پکې زده کړې کوي. په غزنی ولایت کې کلتوري هلې ځلې له لوی سره په 1913 کال کې د صنایع اونیزې په خپرېدو سره چټکې او په رسمي ډول پیل شوې. که د غزنی تیر تاریخ ته پام وکړو، دغه ولایت په تیر کې هم له تاریخي او علمي پلوه د عرفان او ادب د یو علمي مرکز په توګه پیژندل شوی و. د سلطان محمود غزنوي په دوره کې په سلګونو شاعران عارفان له بیلابیلو ښارونو دغه ولایت ته راټول شوي و. په غزنی کې رسنیز فعالیتونه هم د پخوا په پرتله وده کړې ده. په دغه ولایت کې اوس مهال دولتي او نادولتي د تصویري، چاپي او غږیزو رسنیو شمیر تر 30 پوری رسیږي. غزنی کې که څه هم مخکې د هیواد د نورو ځینو ولایتونو په کچه د پوهنې په برخه کې مخکښ و، خو وروستیو څو لسیزو جګړو د دغه ولایت ښوونې او روزنې ته هم زیان اړولی، او په ډیری ولسوالیو کې تر ډیره ښوونځي تړل شوي دي او څو دورې هلکان او خلک له تعلیمه پاتې دي. په ټول غزنی ولایت کې د انسټیټیوټ او دارالمعلمین په ګډون ټول ټال 615 بیلابیل ښوونځي شته چې 4,000 ښوونکي لري. پکې تر 2,540,960 زده کوونکي پر زده کړو بوخت دي چې 45% نجونې جوړوي. د غزنی پوهنتون په 1908 لمریز کال کې جوړ او اوس مهال 15 د ښوونې او روزنې، شریعتو، اقتصاد، ادبیاتو او کرنې پوهنځي لري چې پکې 1,560 محصلین زده کړې کوي. له دې ډلې 615 نجونې دي. لکه څه ډول مو چې مخکې وویل، د غزنی پوهنتون د بنسټ ډبره په 1908 لمریز کال کې کیښودل شوه. د دې پوهنتون رئیس ښاغلی پوهندوی محمد بایر درمل وایي، د پوهنتون په لومړي سر کې یوازې 2 ښوونې او روزنې او د کرنې پوهنځي درلودل چې په هماغه کال ورته 111 محصلین جذب شول. له دې جملې 14 ښځینه او 9 نور یې نارینه وو. واتیا کانت د غزنی په پارک صنایع کې هلته د صنایع کتابخانه ده. په هماغه کتابخانه کې تاسیس د بنسټ ډبره یې کېښ، او له هغه نه وروسته چې ده د لومړي ځل لپاره په دغه پوهنتون کې 2 فاکولټي، یوه په تعلیم تربیه پوهنځی او بله د زراعت پوهنځی تاسیس شوه. او په هماغه کال باندې ورته 111 تنه محصلین چې د هغو له جملې څخه 14 تنه یې ناست او 9 تنه یې جوړ وو. دا د لوړو زده کړو وزارت له لوري 2 فاکولټو ته معرفي شو. د ښاغلي درمل په خبره، په 1990 کال کې له دې 2 پوهنځیو څخه لومړی دوره محصلین فارغ، او په 1991 کال کې په دې پوهنتون کې د اقتصاد پوهنځی پرانستل شو.
په 1992 کال کې د ادبیاتو ډپارټمنټ له ښوونې او روزنې پوهنځي بیلو د یو ځانګړي پوهنځي په ډول یې خپل فعالیت پیل کړ. د غزنی پوهنتون اوس مهال 15 د ښوونې او روزنې، شرایطو، اقتصاد، ادبیاتو او کرنې پوهنځي لري. ټول پکې 1526 محصلین زده کړې کوي چې له دې ډلې 615 نجونې دي. لومړي ځل باندې 1490 کال کې دغه دوو فاکولټو څخه لومړۍ دوره فارغان ورکړل، او بیا په 1491 کال کې د اقتصاد پوهنځی او د شریعتو پوهنځی تاسیس شو. بالاخره 1492 کال کې وروسته بیا د ادبیاتو پوهنځی همدغه پوهنتون کې د تعلیم او تربیې پوهنځی نه جدا شو، د یوې مستقلې پوهنځی په توګه باندې. نو جمع اوس مهال دغه پوهنتون چې د 15 فاکولټې لري او 1516 تنه محصلین لري، چې د یو له جملې څخه 615 او باقي ذکور دي. دغه پوهنتون ټول ټال 90 تنه استادان لري چې یو یې د دکتورا، 40 سلنه د ماسترۍ او پاتې د لیسانس په کچه زده کړې لري. د پوهندوی درمل په خبره اوس مهال د پوهنتون 14 تنه استادان د دکتورا او ماسترۍ پر زده کړو بوخت دي چې 2 تنه ښځې دي. دغو محصلینو ته د 90 تنه استادانو د ټول تشکیل په اساس دغه تدریس ورکول کېږي، خو د دغو 90 تنو له جملې څخه څوک د ستنه هغه د ماستري او دکتورا په کچه باندې دا په زده کړو بوخت دي، او په حدود د 40% د ټولو استادانو دا په ماستري په کچه دي او نور د لیسانس په کچه. دکتور یوازې یو تنو دا چې د غزنی پوهنتون د ماسترۍ د زده کړو لپاره ټاکل شوي معیارونه نه دي پوره کړي، نو تر اوسه پورې یوازې د لیسانس په کچه محصلین فارغوي. د پوهنتون رئیس وایي د ماسترۍ معیارونه دا دي چې موږ باید په اړونده برخه کې دکتوران او مجهز کتابتون ولرو، چې له بده مرغه د غزنی پوهنتون تر اوسه پورې دغه څه نه لري. تر اوسه پورې د ښوونې او روزنې او دغه راز د کرنې پوهنځیو 6 دورې، د شرایطو او اقتصاد د پوهنځیو 2 دورې او ادبیاتو پوهنځي بیا یو دوره محصلین فارغ کړي دي. د ماسترۍ د کچې شرایط نه لرو، ځکه چې د ماسترۍ لپاره د کرام ولرو، مجهز کتابخانه ولرو، چې دغه شرایط نه لرو. په هر کال کې یو دوره محصلین من فارغوو. په دغه برخه کې د ژبو ادبیاتو پوهنځي خو تقریبا اولنۍ دوره وه چې سږ کال فارغ شوه. د اقتصاد پوهنځي او د شرایطو دوه دورې فارغان ورکړي دي، او د تعلیم تربیې پوهنځي چې تعلیم تربیې او د زراعت پوهنځي چې دي دغه 6 دورې فارغان ورکړي دي. د غزنی د پوهنتون رئیس وایي دوی تیر کال 1400 نوي محصلین جذب کړي دي، او د یو ځانګړي وړاندیز پر اساس په د خزینه او محصلینو په جذب کې 3% نه زیاتوالی راولي. د تیر کال موږ د 2400 محصلین چې دا جذب، او خوشبختانه زموږ د پالیسي پر اساس باندې موږ د ناسو د جذب په سبب کې د ځانګړي پیشنهاد پر اساس باندې د غزنی پوهنتون که څه هم چې کتابتون لري، خو د رئیس په وینا یې چې مجهز نه دی. دا یې وایي د پوهنتون کتابتون اوس مهال 10,000 ټوکه کتابونه او په بیلابیلو برخو کې مقالې لري، خو دا چې ځای کوچنی دی او د مطالعې لپاره مناسب نه دی نو مجهز نه شو ورته ویلی. د یوې په دې برخه کې لستونو سره مخ دی، او لاړوند چارواکو غواړي چې په دې برخه کې ورسره مرسته وکړي تر څو د مطالعې او څېړنې په برخه کې د محصلینو او استادانو ستونزې حل شي. کتابخانه لري خو مجهزه نه ده. کتابونه شته دي تقریبا په دوه زره جلده، تر 3000 جلده پورې کتابونه، ژورنالونه او ډېرې مقالې دي. خو متاسفانه ځای لږ درکه چې ده، ځای ډېر محدود ده. هغه شکل چې دای ځای وایي شي استفاده کوي هغه نه لري. د غزنی پوهنتون تر اوسه پورې له کوم بهرني پوهنتون سره اړیکه نه لري چې په دې برخه کې په مستقیم ډول د پوهنتون د استادانو لپاره د دکتورا او یا هم ماسترۍ زمینه برابره کړي، او یا هم ورسره په نورو برخو کې مرسته وکړي. خو د هیواد یو شمیر پوهنتونونه ورسره علمي همکاري لري.
د پوهنتون رئیس پوهندوی بایر وایي اوس مهال یې د هندوستان له یو پوهنتون سره د اړیکو هڅې پیل کړي دي، خو لا یې هم چارې بشپړې شوې نه دي. توانیتونه لرو او له ځینې پوهنتونونو سره مو اوس د توانیت مسله چې ده دا په جریان کې ده، او کوشش کوو د هندوستان ځینې پوهنتونونو د ښاغلي درمل په خبره د پوهنتون د مشرتابه استادانو محصلینو او په ټوله کې د خلکو غوښتنه دا ده چې په دې پوهنتون کې نور پوهنځي هم ورزیات شي. دا چې خپل غزنی یو لرغونی ولایت دی، نو په دې پوهنتون کې د لرغونپوهنې پوهنځی خورا اړین دی، خو له بده مرغه چې د ودانیو له کمک سره مخ دی. دا وایي اوس هم د دې پوهنتون محصلین له دې کبله په دوو وختونو کې د زده کړو لپاره راځي چې د ټولګیو له کمک سره مخ دی. نو که د ودانیو ستونزه حل شي، له لوړو زده کړو وزارت څخه به د نویو پوهنځیو د منظورۍ غوښتنه هم وکړي. وختنه دا ده چې په دغه پوهنتون کې د طب پوهنځی، د کمپیوټر ساینس پوهنځی او د حقوقو پوهنځی رامنځته شي، او د دې نه علاوه څرنګه چې غزنی لرغونی ولایت دی، لرغونی تاریخ لري، د باستان شناسۍ یا لرغون پېژندنې پوهنځی هم په پلان کې شته، خو متاسفانه اوس مهال زموږ دغه فزیکي منابع چې دي، تعمیرات چې دي، دا اوسنۍ پنځه پوهنځي هم په دوه کېمه کې په دغه کې درس وایي. که چېرته ټول فزیکي منابع چې انتشاب منځ ته نه راځي، نو د نورو پوهنځیو زموږ ستونزې ډېرې هم زیاتې. د غزنی پوهنتون رئیس ښاغلی پوهندوی بایر محمد درمل وایي د مرکزي او د ولایتونو د پوهنتونونو په پرتله د غزنی پوهنتون اوس له ګڼو ستونزو سره مخ دی. دی وایي د دې پوهنتون ستونزې په دوو برخو پراختیایي او علمي ویشلی شو. د ښاغلي درمل په خبره د غزنی پوهنتون 1525 جریبه ځمکه لري چې لا هم سما اواره شوې نه ده، او غونډۍ خاورې پکې پرتې دي. ښاغلی درمل وایي له بده مرغه په ولسي او مشرانو جرګه کې هم د غزنی استازي د دې پوهنتون ستونزې له دولت او اړوندو چارواکو سره نه شریکوي. دی وایي تیر کال او سږ کال په دې پوهنتون کې د لوړو زده کړو وزارت، مالی وزارت او اقتصاد وزارت لخوا یوه پروژه هم نه ده پلې شوې، او نه هم په دې برخه کې تر اوسه چا ورسره ژمنه کړې ده. د ودانیو د اوبو شبکې، برېښنا، انټرنیټ، کتابتون، لیلیې، توامخورۍ، شنې ساحې، ورزشي لوبغالي او ګڼو نورو اړینو څیزونو نشتون هغه ستونزې دي چې دغه پوهنتون اوس ورسره لاس او ګریوان دی. د غزنی د پوهنتون رئیس وایي په کومه کچه استادان چې د غزنی پوهنتون یې باید ولري نه دي ورته استول شوي، او تر ډیره د استادانو مقرري هم له مرکز څخه کیږي چې د مور او میری چلند پکې کیږي. ښاغلی درمل له لوړو زده کړو وزارت، بهرنیو مؤسسو او په ټوله کې له افغان دولت څخه په دې برخه کې د مرستې غوښتنه کوي تر څو غزنی ولایت هم یو په معیارونو برابر پوهنتون ولري. دا یادولو وړ ده چې غزنی پوهنتون هم د نورو پوهنتونونو په څیر یوه ویبپاڼه لري، خو له بده مرغه د دې پر ځای چې د پوهنتون د پېژندګلوۍ، د پوهنځیو د پېژندګلوۍ او یا هم په نورو اړینو برخو کې اړوند معلومات خپره شوي وای، پر ځای یوازې یو انځور لیدل کېږي او بس. که څه هم چې د یاد پوهنتون ډېری ستونزې به په لوړو زده کړو وزارت پورې اړوندېږي، خو اداري کارونه چې په دې برخه کې د ویبپاڼې چلول خپله د پوهنتون د مطبوعاتي څانګې مسؤلیت دی، په سمه توګه نه دی ترسره شوی. که د پوهنتون ویبپاڼې ته سر ورښکاره شي، نو یوازې چوکاټ یې لیدل کېږي او د معلوماتو څرک پکې نه ښکاري. د پوهنتون د خبرونې مینوالو، د خبرونه پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون پورې مو پر لوی خدای سپارم. الله مو مل شه.